zinu maka nabi cikana warta ta maka uwa da shi da shi da ka maka wa au da dalbin da fa khabar na ya wajin kullu bacho ta na da can ga wan shi da karar tum kulli au da shi kore ke shi yana shi kan din da sama khabar na mun da ta wala waye dan ba ta waye shi da sawala koi ka da sirri ma shi dan karabi da ko shi dalta da zai ke yau dai na agasar da kan din kana mun ga shi kan din da fa dole da bi aga dai uni su kana yau dai uni su kana balde او هغه چې کوم دی هغه سره هغه دغه ټول باندې شو چې ایدی چې څه جوړ نو ځان دی کنه نو نه په کار دا چې چې یو بچی یې د ستا وغم د ستانه زایشي او بدمنه شو نو بس مستقبل نشو هیڅ هم نشو هغه بڑا په دې چې کوم دی په تکلیف شو دا موږ کوم د دې لپاره چې موږ د ګان شو د موږ چې کوم دی بچی نه کمنې نو سبب زمو خدمت کوم کی کنه په صحیح طریقہ خبره تا پلار وای کنه چې او دا زم پلار دی چې موږ بچی له مستقبل دا نه قوت کو او چې کوم دی صحیح تربیت ور نه ور نه کو سبا هغه موږ ته په صحیح طریقہ پلار نه وای بل غټه خبره دار چې زما تا نه ز د دې چاله چې کوم دی په لاس کې نه چاله دا نه کومه نه چاله دې ته تم کومه نه چې کوم دی نه چاله بل څه داسې څه دا یو ټول دا نه دا نه هغه په دې کې نشته په تاسو ته وی او تاسو ته چې را چې کوم دی نه راکې چې چې ټول چې کوم دی نه دا کار بیګار کوم دا به کوم تم هیڅ کار بیګار نشته به دا ورنه کور دې ورې چړې ما زما چې کوم دی نه نو د ګاډي خرچ شته نه مې د کور خرچ شته کور ته چې زما وغه زنه ورما او نور څه خرچې ما چې زنه کوم بس دا تاکي ولا تاکي نو په خبره دار ته چې څو کوم داسې دی او هغه وی تراکه چې څه ټول په کې ور کوم یا چې څه ټول څه ورما دا زماره طرف نشته به د مال وکس کې ډیر دراولې چیرې دا خبره داسې دا وکړه ځکه چې زنه وخت کې یو انسان یو په غدې په میګ دی پرسته ته باندې دا ښه کنه دا تا چی چې له کوس پر اس کې یو بچی سره ستا تعلق او ستا بچی سره د چا تعلق چې کنه هغه چرسی دی یی لازمي خبره ده چې ستا بچی کو میاش مين څو میاش پاس په پیرو پیرو د کوم شي ځای نو که خبره ده چې نظر په پکار دی بل دا ده چې له موږ ته دا نه وایي چې له صحامه غاټ کم دی نو تاسو او موږ چې کم دی نو هغه کوي او کوم نه ده نه کله مخ نیو یې خوشی نه دا ډیره ښه خبره ده په دا ماتم پاتره چې لکه تاسو پوسټ تاسو ته مې چې ماته سړی خو یې چې نه هغه بیا دا سره چې لکه په پوسټ کې دغه چې له دښمنه نه جوړو او نه چې کوم نه دا چې پریشانې وو چې جوړ شي نه موږ مو زموږ په نوې کړی دا چې کوم دې نه میاشي ما یا به دې ما یا به دې ما چې زیات شي نو هغه کاج دي شي نه نه زموږ خو تللی تللی یا دلته نو کری کوله یا چې کوم دی په ثواب کې یا په نوخات کې یا په مردان کې لستا سره هر کې یو بل سره جوړ دی دا غلی نه بس سره په دې خپل کشرانو باندې دومره پاګر دی چې چې پس ته لاسو په جو نه نه هو په جو نه پس چې کوم دی بالکل په لارو کې شو کې مبري دی ځکه چې د لاسو په جو نه پس یو الګ ګر چې کنه په لارو کې شو کې نه هغه به خامخا سنواری پسی سنواری په تکل برازي یا به چا به ټکی کینی یا به نشه تماشی کوي یا به چې کوم دی داسې سبل سه حرکت کوي چې هغه به ستا سره بدنامه باعث جوړیږي او چې کوم دی زمونږ نه نو ښه خبره دا ده چې پابند یې وساته بل مستقبل هم دې سره جوړیږي بل به ماشوم چې دا غږ نه کوي چې یاره چې کوم دی نو ته هلکه رالی دی ستا خو نن دا ناسنا سپلی په خوی دا خو نما نه دی اوښتي دا کوم دی نو چې تا تپوس کې نه کوي که نه نہ اخی سره چې کوم دی نو ماشوم نوال شي نن یې سپلی راوړي سبا به کپڑے واچي سبا به څادر دغه کی سبا به موټر سایکل لاوړي سبا به دغه سبا به ته دا الک ته پیدا کوي خو الک نه دا تاسو کول پکاري چې دا ته پیدا کوي خو دا ته په کومه طریقه باندې پیدا کوي په یاره دوسته کې څوک درته کنه چې کړه کې شکړه کې کو سبل څه غلط کار کې یاری چلته دغه نه خلکو سره لین دین دی تعالی راولی تاسو یو دی نو زیات تر چې کوم دی نو په ماشوم باندې چې دا نظر وساتو دغه خو یو مشران دي چې یو د ټول دین شي ورته ځای پای ځان نو صاحب وینا باندې اره پایا دغه بدن پریږي دې تعالی کې تقریبا
چې بیل اخلي دوه درجه سره وو په دا چې د نن ته عدالت دا دا ما ته خرچوا زبم پازاب زبم پازاب دا دې یو په کارنامه په دغه موږ یو لوه کړو نه پاهي کې چې کله روح خو شو دا غینې په سبا باندې کس وسوري وو زمون دا کارنو دې عزتمند او غیرتمند مشران دي هغه روح موږ نه کوه چان نه کوه هغه خپل اصل رسول په تعالی باندې خدمت کوي بعد الحمدلله دا زه بلای په پات نه شو او ما قصرې په یو نه بل او ما په زوزو په جو باندې کړه چې دا موږ ټول مشران داسې دي چې خطه خو او بد تبدل وي ان شاء الله زمون دا ماحول به نور بهتر شي خو زمون په قسم دې تا چې اور سړی خلک نه غیب نه راشي دا پیټیا یې صدرې بیا چې دا ماحول اوټ پکار دي چې دا اوټ دا خبره موږ یو سیټ تکینو لاول ترنو دي دا علاقه ده چې په دې علاقه کې امن وي هغه ته سکون وي او یو سړی به خوشاله وي چې دا ویم چې دا ما تا جو پیټیا یې صدرې مخ یو سړی اول پته ته پینو خیر ولې زه په درخه ته ویم زه به شپږ خان ته ویم مش زمونګه د مکه انده ذهن جوړ دي نو آیا موږ به ځکه نه تاسو چې موږ دا ځکه نه تاسو په کوڅه موږ دا اړیو پاتې وو او د مولیانو او د قومي وتر پاتې وو او د نشو پاتې وو او د پیټیا یو مغرب لاور ترناو دي دا غنه اوس د سیاست ته او زمونګه دا په خدمت لا چې یو سړي په تاسو هم چې نه زو مشرانه په تاسو نه دی غلا کې دي دا غول کې تباه دي دی غلا کې دي دا غول ماحول تباه دي دې چا په دې هغه ماحول ته راځي خو زمونږ د بدقسمتۍ نه زمونږ یو څو مشران به داسې چې دا هغوی نه به هغوی ملګري څه مسله به وکړي نو هغه سړي پسې راځي چې سچو سره ته مو چې ملګري خیر دی بله نه خپله اپروچ هم که چېرې خیر دی خو ملګري خیر نه دی په دې کې ستاسو تبعي ده په دې کې زمونږ هم تبعي ده دا ناروان چې کوم نسلونه دي زما کوم بچي دی ستاسو کوم بچي دی خو زه ستاسو بوی ته خپل بچي ووایم نو هله به کامیاب یم او زه زما په چې په کول کې ما محمد ته نه کوه سره په کوڅو کې ګرځي نه به هغه مشر نه زه به مشر یې الک کوم تاسو به مشر یې الک وای چې تاسو زه په ځای یو نه وینې تماشا و سره وي چرس کی یا چرس خرسي مېن مطلب دا من بدرې کان روانو چې ما کې دا سړي نه ولا غواړي زمون دا په خپل چا مون دا لري سي دا ونه چې دا چرس راځي دا کم نه دا خرسي کې په کم نه کې زمونږه په خدمت کې چې مونږ ته ګورنمنت ته سپورټ نه ورکوي چې یو سړی په غلط کار ویني دا ولې نو زمونږ په مړی مړی کې سم خپل واغې بل څه لوي دی لاره سره مو اې کوم نن دا جرګو په یو مې کې تا دا بند کړو یو ولې بند کړو دا یا دا ما پټې کړې دا خو سړی دا وډم بل دا ما پټې کړې ناګا الله په نو کا چې مونږ ټول مشران چې کله جرګو کو او کم سړی د دې د فرض دي مونږ ټول به ولاړې چې کم سړی د انسټیټیوټ یا د نو دا څنګه محکمو چې په ناجې دا باندې وي او هغه مګې د یو شی مخله ته جوړه کړي دا یې به مونږه خلل مګې مونږ ټول یو او سرکاري کسان او مونږ دا پاتو ولا خلک مونږ به الله کامیاب وي زمون علاقه به الله کامیاب چې مونږ یو شو او مګې دا غدا په خپل ځان بداسه ګورنمنت نه دی دا سه ماحول جوړ دی چې باندې چا روښتا نه چا باندې زبردستی شته نه سو مجبورول شي قسم په لږه په لږه باندې یو سپي یو ورته په لږه باندې قسم په لږه نه غانې باندې وای چې په دې باندې سوینا نو موږ هغه هغه اړ دی جوړ او نو څه په ټول نه پکاله چې موږ ته نه څه په ټول یا ما کړ یو سره سره غلط کار کوي دا په سره ور یانې شو الله ما خپل کیږي الله ما لا کټ کیږي مو په خلی دا مو چې ما کې بس مو ټول داخل مرګري نو سوچ چې دا هغه مرګري نو خو نو ولا راځو مو ولا سپورت دا هغه سپورت دا وځنه نو موږ هغه تباہی جوړ پتہ نو خلا الحمدللہ ډیر زبردست ماحول جوړ دی نو مون ټول پاتې یو دی متحد دی په داس نو کا باندې خو دا چې کې چې کا د غټي او سړی چا ساتي نو سړی دغلا کی نو سړی څه ټول پاتې